حجی په دې کې پارت 4 چې کوم دی هغه دا دی چې سولوشن سٹارټ کوو. ګیون اکویشن چې کوم دی موږ سره څه دي؟ هغه موږ سره دي چې 1 divided by x square minus 1. This can be written as 1 divided by x plus 1 into x minus 1. دا ما کوم ځای نه ولیکه، دا یو موږ سره فارموله ده a minus b چې کوم بیل بیل سکویر دی د a plus b into a minus b. دا ګیون ځای کې موږ سره دي x square minus 1 او 1 ته سکویر لیکلی شم، نو دا به شي x plus 1 x minus 1. نو دا خو هغه طریقه وه چې تاسو ته ما خو دا ما څنګه ولیکل. اوس تاسو دې ځای کې وګورئ ډینامینیټر کې دا نان ریپیټډ لینیر ټرم دی. ګورئ زه تاسو کلیر کوم، دا یو لینیر ټرم دی، دا یو لینیر ټرم دی او بدل دي، نو دې ته موږ وایو چې دا نان ریپیټډ لینیر ټرمز دي. او دا به موږ څنګه لیکو؟ دا به موږ داسې لیکو چې 1 by x square plus 1، یا تاسو د دې په ځای ډایرکټ دا کوم چې x plus 1 او x minus 1 راځي دا ولیکئ is equal to a divided by first term x plus 1 by plus b divided by second term x minus 1. او موږ به کوو څه؟ موږ به په دې سټار اکویشن کې جست د a او د b ویلیو فایند کوو. د a او b ویلیو فایند کولو دپاره موږ به څه کوو؟ دا ډینامینیټر به بوت سایډ ملټیپلای کوو. نو موږ به ولیکو ملټیپلای یعنی x plus 1 x minus 1 both side. ګورې دا چې زه دې سره ملټیپلای کوم x plus 1 into x minus 1 دا به دلته کینسل شي، صرف به بره هغه 1 پاتې شي is equal to. او سیملرلی x plus 1 x minus 1 چې دې ټرم سره زه ملټیپلای کوم، نو ګورئ دا ټرم به دې سره کینسل شي او موږ سره به پاتې څه شي؟ جست به راسره دا یو څیز پاتې شي. ټیک ده که نه؟ نو پاتې به شي x minus 1 او a پلس سیملرلی چې دا x plus 1 او x minus 1 چې د دې ټرم سره ملټیپلای کوم، نو دا x minus 1 به دې سره کینسل شي او دا به موږ سره پاتې شي دا یو. ټیک دی جی؟ نو دا به موږ سره پاتې شي، دا زه دلته لیکم چې x plus 1 into b. اوس به دا ملټیپلیکیشن کوي 1 is equal to دا x د a سره ملټیپلای دی، دا a د x سره ملټیپلای دی، دا د ماینس 1 سره ملټیپلای دی، دا به راشي موږ سره ax minus a plus bx plus a. ټیک ده که نه؟ ها دا ګروپینګ کول دي. بل سټپ موږ سره څه دی؟ دې کې ګوره ګروپینګ کول دي. داسې ګروپینګ کول دي چې دا ټرم او دا ټرم یعنی ایکس والا ټول ټرمونه یو ځای کول دي. دا معنی بار بار ولې خوځي؟ ها دا ټرم او دا ټرم یو ځای کول دي او دا چې کوم کانسټنټ ټرم دي دا یو ځای کول دي. دا هوپفولي چې دا بي دی، نو دا به څنګه راشي؟ دا به موږ سره راشي 1 is equal to a plus b او x به تیزه کامن واخلم، یعنی دا ما داسې وکړئ ax plus bx دا یو ځای شو او دې نه ما دا x کامن واخیستو، نو a plus b او x به دې بار راشي، نو دا شي پلس b او a دی، نو دا به زه لیکم ماینس a plus b. اوس کمپیرینګ کویفیشنټ وکړئ، کمپیرینګ کویفیشنټ ګورئ دلته کې د x کویفیشنټ نشته، د دې دا مطلب دی چې دې ځای کې x نشته دی که نه، نو د a پلس b چې کوم دی دا به 0 برابر دی. او سیملرلی دلته چې کوم دا کانسټنټ ټرم دی دا دی 1 او چې کوم دا ماینس a پلس b دی دا د 1 برابر دی. نو که زه دا داسې دې خوا راواړم نو a به از ایکول ټو ماینس b شي که نه؟ شي به. د a په ځای به دلته ماینس b پوټ کړو. څه به پوټ کړو؟ ماینس b. نو ماینس او د a په ځای ماینس b، نو ماینس b پلس b از ایکول ټو 1 او ماینس ماینس به پلس شي b پلس b از ایکول ټو 1. b پلس b نه څه راځي؟ 2b از ایکول ټو 1 او په 2 ډیوایډ کړي نو b از ایکول ټو 1 ډیوایډ بای 2. دا راوته. اوس چې دا راوځي
د دې اکویشن نه موږ ته څه اندازه لګي چې دا ماینس بي چې کوم دی دا د A برابر دی نو A به څه شي A به شي ماینس 1 ډیوایډ بای 2 اوس دا ویلیوګانې اچول چېرته دي سټار کې پوټ ان اکویشن سټار سټار کې موږ سره 1 ډیوایډډ بای x سکویر ماینس 1 یا هغه بل هم تاسو لیکلی شئ چې کوم موږ لیکلی A which is minus 1 divided by 2 x plus 1 بیا دی 1 divided by 2 into x minus 1 بوک کې که داسې انسر ګیون خو ویل ډن زبردست او که نه یم ګیون نو تاسو دې ځای کې هم دا پرېښودی شئ دا جنون انسر که نه نو تاسو داسې هم کولی شئ چې 1 divided by x square minus 1 is equal to minus 1 divided by divide by 2 او دا لاندې وسره x plus 1 similarly دلته کې هم 1 divided by 2 into x minus 1 دا هم انسر کېدی شي او دا هم چې بوک کې کوم کې ونی تاسو هغه پرېک پر کوي که تاسو بر هم پرېږدئ نو هیڅ ایشو به نه وي